السلام علیکم ټول مرګر ته د ماجی څومره مینوال دي کنه په خبر دي کنه مردان دي نن سړی د خفقان او ډیر خفقان په حالات کې تاسو ټول ما پیژنئ زماره ویډیو دا شیر کې چې دا شاو سوار بي غیرت ته دغه دلت او دي د اوس ته زماره ویډیو ورستی کم چې ځان نه ځان مسلمان جوړ کړو ځان تبلیغ ته تبلیغ نومي وشرمو تبلیغ نه دي شرمو له خپل ځان به شرمو ما دا اراده کړو ما زره شاو سوار تر دمه سلوري میاشتې لا ما دا بل هغه سره کینم به دغه پر لار شمه خو ما چې هغه ولیدو هغه ته مې کار کړ دګی دی ول نمونه مولې د سند دین نه نه مور کړي خو ځاني و شرمو د دې خرکا ما د چې ګډ وډیا مته د ډرایم کار سه ماته خلکو د شاسوار د ما مور پلار ماته د شاسوار مثال کوو د شاسوار په شان ځان صحیح سړی جوړ کا او نن چې ما شاسوار ول ته چې هغه واپس ګان ته وو ته کنه ما خپل مور ته ما ته خو ماته داګه دغه کوو او هغه زما چې ته پوسټ کړي کډیش په سوال زموږ کوم څوک ته پوسټ نه کوي وای زموږ کې څوک ته پوسټ نه کوي کنه موږ د دین د خلکو لپاره نه کوو دا موږ الله درته لپاره کوو دا ویډیو داسې ول شاسوار شاسوار ته دا وې ما ورزان صحیح کا واپس